عمران خان ولې خپل غچ له ولس څخه اخلي؟ دا په داسې حال کې ده چې پاکستان ورځ تر بلې د زوال په لوري روان دی او اقتصادي بحران یې له صفر سره د مخامخ کېدو په لور روان دی. راځئ چې راپور وګورو چې اصلي کیسه څه ده چې عمران خان خپل غچ له ولس څخه اخلي او ولې یې مالیات پر زیات کړي دي. ګرانو مینوالو السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. په پاکستان کې د اقتصادي بحران او د حکومت لخوا پر عوامو د مالیاتو زیاتېدل د دغه هیواد وګړي د حکومت مخالفت ته اړ کړي دي. عمران خان د لومړي وزیر کېدو سره سم په ټول پاکستان کې حکومتي مالیات تر لوړې کچې جګ کړل. سربیره پر دې لومړي وزیر عمران خان د بیلابیلو سیاسي ګوندونو او ډلو مخالفت او ربړول هم شروع کړل چې زیات شمیر مخالفین یې ځان ته پیدا کړل. اوس د مسلم لیگ ګوند ویاندې مریم اورنګزیب یوه اعلامیه خپره کړې ده او پکې لیکلي دي چې عمران خان خپل هیواد په سیاسي انتقام او حسادت کې غرق کړ. مریم اورنګزیب په خپل اعلامیه کې دا هم لیکلي چې د عمران خان د لاسپوڅي حکومت څخه د هیڅ ډول انسان او آرامۍ تمه نه کېده. هغه وایي چې مسلم لیگ مشران چې د عمران خان حکومت پرې ډول ډول تورونه لګولي بې ګناه او د محکمې د پریکړې له مخې بې جرمه ثابت شوي دي چې باید خوشي کړای شي. د نوموړي په وینا د پاکستان د لاسپوڅي حکومت غوندې حکومتونه هیوادونه ویجاړوي او ولسونه یې له بحران سره مخ کوي. هغه زیاتوي چې د عمران خان د لومړي وزیر د ټاکل کېدو سره سم په پاکستان کې هر ډول سوداګري او صنعت په ټپه ولاړ دی او پاکستانیان د ډېرې مالیې له وجې دې ته زړه نه کوي چې په خپل هیواد کې دې پانګونه وکړي. ګرانو لیدونکو، په دې هیله چې ویډیو به مو راسره تر پایه پورې کتلی وي. که چیرې مو خوښه شوي نو در سره لایک کړئ او نورو ملګرو سره یې ضروري شریکه کړئ. مننه.